په کابل کې د عبدالعلي مزاري د 25م تلین په مناسبت جوړ شوی غونډه ته د کابل خاریانو ترڅنګ د حکومت اجرایی سبدل عبدالله په شمول محمد محقق کریم خلیلی او یو شمیر نور سیاسي رهبران راټول شوي وو. بریدګر د غونډې ځای ته نږدې له یوې ودانۍ څخه په دې مراسمو برید پیل کړ. بعد از او راکټ چوب شد همراه از پیکا یک دم ضربه کردم سر مردم اونو مونجا دیگه زن و مرد و اشتوگ و ریزه کلگه اونو مونجا افتیده بود. پولیس هم مگرخت و مردم هم مگرخت. باز ما اونو مونجا ماندیم یک چند نفر دیگه همه مونجا ماند تانیم پیشتر اینم یال همه مونجا بودیم اونو زخمی ها و شهیده رو ندیم بیستف زخم کشتر خود ما مونجا خود ما کشیده میتونم مرمی خورده که یکی بخینست به سرش نبود. پخوانی ولسمشر حامد کرزی هم دې غونډه کې ګډون کړی وو، خو له څه ځنډ وروسته یې غونډه پرېښودله. هغه سیاسي څېرو چې په دې غونډه کې ګډون کړی وو روغ وتلي، خو عامو خلکو قرباني ورکړه. د پېښې له ځایه زیات شمېر ټپیان روغتونونو ته انتقال شوي. د دې راپور تر خپرېدو د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې په دې پېښه کې 15 کسه وژل شوي او 55 نور ټپیان دي. معلومدار است که کار از کی است او کل دنیا میفهمه که کار از کی است. دیگه چیزی آشکار است، یک چیزی پود پنهان نیست که مثلا دایی دفعه اول هم نبوده و دفعه آخر هم نیست. د افغانستان امنیتي ځواکونه د سهار له 11 بجو چې وسته مازیګر 15 بجې دي هڅه کوي برید کابو کړي. د پېښې په ځای کې د افغان امنیتي ځواکونه ترڅنګ بهرني ځواکونه هم لیدل کیږي. طالبانو په دې برید کې خپل لاس لرل رد کړي، خو له دې وړاندې ورته مراسمو کې چې د شیعه ګانو لخوا جوړېدل د داعش وسلوال ډلو لخوا پرې بریدونه شوي.